سلامونه نیکې هیلې یو ځل بیا ښه راغلاست. نن دریم پارت د دې هفتې چې موږ تاسو ریلیټډ ټرمینالوژیز لرو په دې باندې بحث کوو چې موږ تاسو کله چې سایبر سکیورټي کې خبره کوو، کله چې ایتیکل هاکینګ کې خبره کوو، بعضې ټرمینالوژي دي چې موږ تاسو اصلاحات دي باید موږ تاسو بلد شو. ضرورت نه چې تاسو بیا هر دفعه سرچ وکړئ ګوګل کې وګورئ چې دا څه معنا دا ټرمینالوژي کور کوو چې کوم ټرمینالوژي دي ان شاء الله هغو باندې بحث کوو. موږ تاسو مختلف ټرمینالوژي لرو: هاک ویلیو، زیرو ډے اټاک، vulnerability, payload، همداسې موږ تاسو CIA authentications، شاید نور هم وي، اما مینلی چې موږ تاسو زیات بحث پې کوو هغه هاک ویلیو دا، زیرو ډے اټاک دا، vulnerability دا، payload دا، CIA authentications، threats. دغه موضوعات دي چې موږ تاسو ډېر زیات کارو. تاسو باید پوه شئ چې دې څه معنا کوم ځای کې موږ باید استفاده وکړو، او مهم برخه یې موږ تاسو CIA ده چې دې باندې باید بحث وکړو چې CIA یعنې څه. موږ تاسو راځو هاک ویلیو ګورو چې هاک ویلیو یعنې څه. هاک ویلیو معمولا چې کله موږ تاسو په هاک ویلیو بحث کوو، یو هغه مهمه نقطه چې په یو ځای کې شتون لري، بارزشه وي، ټولو خلکو علاقه یې ورته، او هر سړی کوشش د هغه کوي چې دا زه لاسته راوړم، دې ته موږ تاسو هاک ویلیو وایي. مثال، یو چیرې پیسې ایښي دي، د ټولو توجه همدا چې څوک دا پیسې، یعنې دا پیسې باید زه راواخلم، بل وایي باید یا یو ځای کې یو ګټه، ټول کوشش کوي چې دا ګټه باید زه ترلاسه کړم. یعنې حتی بعضې خلک دي چې ایلیګل کوشش کوي چې دا ترلاسه کړي، دې ته هاک ویلیو ویل کېږي. د کله چې سایبر سکیورټي له نظره وایو، هغه ډیټا، هغه معلومات، هغه سیستم، هغه برخه د یو سیستم چې هاکر کوشش کوي لاسته راوړي، دې ته هاک ویلیو ویل کېږي. هغه هر څه راتلی شي. مثال، تاسو سره یو ډېر مهم فایل ده، دې کې ټول پاسورډونه دي. یو هاکر ته دا هاک ویلیو ده، یعنی هاکر چې کوشش کوي دې ویلیو لاسته راوړلو لپاره د هاکینګ سرته رسوي، د اټاک سرته رسوي، دې ته موږ تاسو هاک ویلیو وایو. بل موضوع چې موږ تاسو لرو هغه زیرو ډے اټاک ده. زیرو ډے اټاک څه معنا؟ بعضې وخت کله موږ تاسو داسې تھریډس، داسې ولنربلټي شتون لري، موږ تاسو ولنربلټي تھریډ خطرات او ولنربلټي بیا راتلونکي سلاید کې ګورو. یعنې داسې تھریډ، داسې خطرات یا ولنربلټي چې یو سیسټم کې شتون لري، او هغه د دې باعث ګرځي چې یو سیسټم ایکسپلایټ کړي، انفجار ورکړي. مخکې د دې نه بعضې ولنربلټي وي چې موږ تاسې سکن کوو، لاسته راوړو، یعنې هغه دومره خطري نشي کېدای. اما زیرو ډے اټاک هغه ټایپ اف تھریډس دي، خطرات دي چې هغه ډایرکټ یو هاکر لاسته ورشي، ډایرکټ یعنې مستقیما کولی شي چې هغه ایکسپلایټ کړي. یعنې دومره ایزي شی وي، دومره ایزي وي، دومره نارمل وي چې که چیرې یو هاکر ورته پام شي یا اکسس کړي، بدون د کوم مشکل نه، بدون د کوم ډېر سخت پروسس نه، کولی شي چې هغه په زیرو ډے اټاک سرته ورسي، یعنې په ډېر کم وخت کې دا اټاک لاسته راوړی شي. چې دې ټایپ اف اټاک ته چې هغه ولنربلټي یعنې اخري اوج ته رسېدلی وي، موږ تاسو ولنربلټي بیا خپل لو، های، میډیم خپل ویلیو لري. یو ډېر های وي، یو میډیم وي، یو لوی مشکل نه لري، کله ټیټ لیول شي، میډیم هم ترې اوسه کنټرولېږي. که چیرې های وي ولنربلټي، هاکر اولین کوشش چې کوي هاک ویلیو. تا چې کوم های ولنربلټي نه موږ تاسو بیا سکن کوو، ګورې موږ تاسو لیکي چې دا های ده، دا میډیم نه ده، موږ تاسو به کوشش اول دا کوو چې هاک چې کوم های لیول ده، کوم ولنربلټي چې های ده، ریسک زیات ده، هماغه موږ تاسو سرته رسوو. بله موضوع چې موږ تاسو ولنربلټي لرو. ولنربلټي په دې معنا چې یو سیسټم کې، یو نیټورک کې، یو ډیټابیس کې، یو ویب سایټ کې، یعنې هر ټیکنالوژي کې چې کله یو ضعف نقطه شتون ولري، یو داسې نقطه چې هاکر کولی شي دغه په وسیله، یا هاکر ته کولی شي ډېر مفید تمام شي، د دې لاسته راوړل، د دې سرته رسول، دې ته موږ تاسو چې کله دا په یو نیټورک کې شتون لري، په یو سیسټم کې شتون لري، دې ته موږ تاسو ولنربلټي وایو. دلته که عکس تاسو وګورئ، یو دیوال ده، پلستر کړی ده، یعنې کراس سلامۍ پې کش کړی، نو پلستر ده، خو بیا هم دلته یو څه غار او یو څه هولز شتون لري چې دغه هولز د دې باعث ګرځي چې یو کس د دې داخل لاړ شي، یو کس ځان ته یو تکنیک، یو لاره برابره کړي چې داخل د دې داخل شي. دې ته موږ تاسو ولنربلټي وایو. ولنربلټي هغه ضعف نقطه، هغه ویکنس چې په سیسټم کې شتون لري، او هاکر د هغه څخه استفاده کوي یو سیسټم ته داخليږي. یعنې اکثره سیسټمونه
90% ولنبیلیټي شتون لري چې هاکر دغه څخه استفاده کوي. یعنی اکثر وخت سیستم مشکل نه لري اما مونږ تاسو خپل ولنبیلیټي را جوړه کړې وي، ولنبیلیټي شتون لري او هاکر دغه څخه استفاده کوي سیستم ته داخليږي. د فیسبوک 15 یا 90% هاکینګ چې کوم سره رسول کیږي هغه ولنبیلیټي مونږ تاسو خپل جوړو. چې خپل ولنبیلیټي جوړ کو هاکر راځي ډیر اسانه دغه څخه استفاده کوي. بل موضوع ډي سي چینینګ ده. بعضی وخت مونږ تاسو چې کله هغه سره رسو اٹاک سره رسو مونږ تاسو بیا پریکټیکل ګور ان شاء الله ډي سي چینینګ کو. ډي سي چینینګ د څه کوي راځم مثال وین ورډ مثال نوٹ پاد راځم بعضی سکرپټ لیکم مثال سکرپټ لیکم چې اول زه غواړم فوت پرنټینګ دا تاسو ساده سمپل لیکم هغه په یو پروګرامینګ لانګویج کې سکرپټینګ کوي. مثال دویم کې وایي چې سکانینګ هغه لپاره خپل لایبرری پروګرامینګ چې کوم ټولز استعمالي هغه څخه استفاده کوي. دریم کې راځي چې ایکسپلایټ کا دیتا انفجار ورکا. څلورم کې راځي مثال تریټ کاور کلیر کا. فرض کې دا درې دانې دا درې سټپ یو ځای اول دا رن کیږي دا چې خلاص شو ډایرکټ ورپسې دا رن کیږي او بیا ورپسې ایکسپلایټ رن کیږي. یو دم یو سیستم یو مجموعه دی چې کوم سکرپټ شتون لري یو مجموعه د ټاکنو یو دم په یو سیستم رن کیږي او د دې باعث ګرځي چې مکمل معلومات یا سیستم یا کوم کوشش کیږي هغه په یو دم په یو سیستم باندې سره رسول کی او سیستم په خپل اکسس کې ساتي. چې دې ته موږ تاسو ډي سي چینینګ وایي. یعنی په دې معنی چې څو پروسس یو ځای سره سیکوینشل کوو چې نمبر 1 باید تشي، نمبر 2 باید داشي، نمبر 3 باید داشي، نمبر 4 باید داشي. دغه سیکوینشل اکسس چې موږ تاسو برابرو سیکوینشل پروسس چې موږ تاسو برابرو دې ته موږ تاسو ډي سي چینینګ وایي. راځو پیلوډ شاده. پیلوډ یو سیکشن یو پارت ده چې مختلف ایکسپلایټډ کوډ هغه یعنی بعضی وخت مونږ تاسو وایي چې دا سافټویر مې استعمالوه دا وایروس لري دغه خپل یو داسې ټول یو اپلیکیشن یو میسج یو ډیټا خلاصه چې هغه سره مالیشیوز معلومات یې سره مختلف ټایپ اف د هاکر یو څه اٹاک وي په هغه کې ایته مونږ تاسو پیلوډ وایي. بعض وخت چې کله مونږ تاسو غواړو یو سیستم کې بکډور جوړ کو یو سیستم ایکسپلایټ ورکو خپل کنیکشن ور سره جوړو معلومات راخلو هر څه چې خلاص شو بس بیا یو هغه لیکو پیلوډ څخه په استفاده مونږ کولای شو چې سیستم هاک کو. مونږ تاسو چې کله یو سیستم وګورو چې نور هیڅ لار او چاره ونه لري بیا سوشل انجینرینګ کو. سوشل انجینرینګ په دې معنی یو پیلوډ جوړو او دا پیلوډ په دې معنی یو فایل کې مونږ تاسو خپل ټول اٹاک لیکو چې دا اٹاک زه غواړم سره ته ورسوم هغه کوم سکرپټ چې استعمالېږي ټول اټکو او هغه مربوطه هغه ته لیکو د یو ایمیل په صفت د ایمیل لکه یو پی ډی اف فایل په صفت د یو اپلیکیشن په صفت هغه خپل یوزر ګورو هغه چې خوخی دغه په نسبت ورته لیکو اج کله دا اوپن کوي اعلان دا چې غته خپل ټاچ یور لیګل هغه اکسس کوي او ماده داخل کې پیلوډ خپل کار کوي سیستم اکسس کوي مکمل ډیټا د مونږ تاسو په کنټرول کې راځي. بل مهم موضوع چې مونږ تاسو لرو هغه CIA ده. CIA means confidentiality, integrity, availability. کله چې تاسو غواړئ په نیټورک کې په نیټورک سکیورټي کې یا ډیټابیس سکیورټي کې هر موضوعات کله سایبر سکیورټي راځي کچیر تاسو غواړئ چې یو سیستم سکیور ده تاسو باید دا درې اصل ورکې مراعات کړئ: confidentiality, integrity, availability. کله چې دا درې خصوصیات یو سیستم درلودل بس تاسو دې ته ویلی شئ چې دا یو سایبر سکیورټي بیس سیستم ده. یعنی دا چې کوم ګول سایبر سکیورټي د لاس سره وړي دا درې هغه مهمترین نقاط دي چې کله تاسو سکیورټي جوړوئ. کنفیډنشیالټي څه معنی؟ کنفیډنشیالټي په دې معنی چې کله ته وایې د ما نیټورک ما موبایل ما سیستم کنفیډنشل ده په دې معنی چې دغه سیستم یوازې هغه قانوني کسان کولی شي اکسس کړي نور هیڅ څوک نشي کولی سیستم اکسس کړي. د دې معنی په دا ته بي چیلنج سره وایي کنفیډنشیالټي یعنی هیڅ ان اوتورایز کس نشي کولای چې ډیټا اکسس کړي. دې ته موږ تاسو کنفیډنشیالټي وایي چې دا د مختلف تکنیکو په وسیله رامنځته کیږي. موږ تاسو مختلف تکنیکونه دي لکه انکریپشن دا لکه اتنټیکیشنز دا مختلف ټولز دې برخې کار کوي ترڅو کنفیډنشیالټي جوړه کړي.